اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. صادق پښتو ادبي ټولنې ټيري ټولو ناستو ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډېر مشران راغلي دي، شرف علي خان او رګزای صاحب او نور ټولو مشرانو په اجازت خبرې به دوی درته وکړي او څو شعر به درته ووایي چې ښکلیا جفا تا سره خوند نه کوي، ښکلیا جفا تا سره خوند نه کوي، نوم بې وفا تا سره خوند نه کوي. تا لاس کتاب ګوتې قلم ته جوړې، تا لاس کتاب ګوتې قلم ته جوړې، ټوپک آشنا تا سره خوند نه کوي. او تا کې سازونه اتڼونه خوند کړي، تا کې سازونه اتڼونه خوند کړي، جنګ پښتونخوا تا سره خوند نه کوي. تا کې سازونه اتڼونه خوند کړي، جنګ پښتونخوا تا سره خوند نه کوي. او بل غزل درشیوال چې دا مو د بد عمل سزا ده بهر مه راوځه، دا مو د بد عمل سزا ده بهر مه راوځه، خورا په هر لوري وبا ده بهر مه راوځه. دا مو د بد عمل سزا ده بهر مه راوځه، خورا په هر لوري وبا ده بهر مه راوځه. تا رانوا نخلي د زړه سره په دې یریږم، تا رانوا نخلي د زړه سره په دې یریږم، مرګي راخستې ناروا ده بهر مه راوځه. لکه باور مې چې پتا نشي شیرینه یاره، لکه باور مې چې پتا نشي شیرینه یاره، زندگی داسې بې وفا ده بهر مه راوځه. او الله دې ټول انسانیت ته خیر کړي خپله یاره، الله دې ټول انسانیت ته خیر کړي خپله یاره، د بیټني حضرت دعا ده بهر مه راوځه. درشیوال صاحب زړې غزلې فرمایش کې ووایو چې هر ظلم په ما کوا خو لیکه تاج بھائی، هر ظلم په ما کوا خو لیکه ما پورې خندا کوا خو لیکه زړه نه مې بازار درته جوړ کړی ده، زړه نه مې بازار درته جوړ کړی ده، هر قسم سودا کوا خو لیکه زړه نه مې بازار درته جوړ کړی ده، هر قسم سودا کوا خو لیکه. او وخته د بارودو د مرمو باران، وخته د بارودو د مرمو باران، تل په پښتونخوا کوا خو لیکه. وخته د بارودو د مرمو باران، تل په پښتونخوا کوا خو لیکه. او وینم دې خو غږ در باندې نه کوم، وینم دې خو غږ در باندې نه کوم، زړه کور نه مې غلا کوا خو لیکه. وینم دې خو غږ در باندې نه کوم، زړه کور نه مې غلا کوا خو لیکه. ته د پښتنو وړو زړو سره، ته د پښتنو وړو زړو سره هره ناروا کوا خو لیکه. طرز چې په حضرت بیټني ونه کړې، ناز کوا ادا کوا خو لیکه. وسلام ډېره